بالکل exactly نن د سپیکینګ ویډیو ده چې تاسو به خپل د انګلیش سپیکینګ څنګه امپروف کوئ او څنګه به ستاسو ویل شروع شي نو دغه ویډیو نه بعد به ستاسو انګلیش سپیکینګ بالکل exactly grammatically ټیک پر روان یې. So assalamu alaikum and welcome back to IUS English channel. In this video we are going to look at the topic here that is gonna be the feel like in English grammar, superior and live it topic. Feel like په انګلیش سپیکینګ کې څه ته ویل کېږي او دا په انګلیش سپیکینګ کې ستاسو څنګه امپروومنټ راتلی شي. تاسو ته په پښتو کې ښه پته ده خو انګلیش کې اړولو ته مسله ده چې تاسو به انګلیش کې دا څنګه وایي. with one trick ستاسو انګلیش روان شو. دغه فیل لایک چې کوم موږ سره سټرکچرز دي 4 سټرکچرز دي دغه شان 15 سټرکچرز دي خو 4 سټرکچرز ستاسو لپاره ډېر امپورټنټ دي. پهلنی سټرکچر پازیټیو دی، دویمنی نیگیټیو، درېمنی انټراګیټیو او څلورمنی ډبلیو ایچ. بس د دې په مطابق تاسو روان اوسئ انګلیش ګرامیټیکلی ټیک دی. فیل لایک څه ته ویل کېږي؟ فیل لایک هغه لیکچر ته ویل کېږي کم کې چې ته د زړه نه یو شی خوښوې. نن به ته وایې چې زما زړه وایي چې پیزا وخورم، زما زړه وایي چې پارک ته لاړ شم، زما زړه وایي چې وزټ وکړم، زما زړه وایي چې نن ټریپ وکړم، زما زړه وایي چې نن مووي وګورم، زما زړه وایي چې روټۍ نه خورم، زما زړه وایي چې سټډي وکړم. دغه زما زړه وایي زما زړه وایي دې دپاره یو ټاپک دی او بالکل ایګزیکټلی فیل لایک دی. فیل لایک به تاسو استعمالوئ. څنګه به استعمالوئ؟ پهله به سبجیکټ فیل لایک پلس فور فارم فور پلس روټس. روټس مطلب rest part of the sentence. ورب نه بعد چې کوم موږ سره جمله راځي هغې ته روټس وایي. بقایا rest part of the sentence. Let's make examples. I'll make you success in speaking of English. For example, I feel like eating the pizza. زما زړه وایي چې پیزا وخورم. feel like نه بعد به فور فارم لګوئ، یو ورب لګوئ، ای سره ای ان جي لګوئ، دا فور فارم شو. gerund. I feel like watching movie today. نن زما زړه غواړي چې فلم وګورم. داسې به نه وایي my heart is saying to watch movie. No, my heart is saying watching movie. No, that's so wrong. بالکل به هغه شان نه وایي چې زما heart وایي او هغه ده. نه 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 دا بالکل غلط دی. I feel like یا she feels like he feels like it feels like we feel like you feel like they feel like دغه شانتي دی. ها دا هرټ په پکې بالکل د دې اړو کانسپټ نشته ها په ګرامر کې. به تاسو کله نیگیټیو وایئ نو صرف ډونټ یا ډزنټ لګوئ. ډونټ لګي پلورل سره ډزنټ سنګولر. زما زړه نن نه غواړي چې فلم وګورم. I don't feel like watching movie. زما زړه نن نه غواړي چې کرکټ وکړم. I don't feel like playing cricket. دغه شانتي بیا تاسو انټراګیټیو کې هم ویلی شئ. آیا ستا زړه غواړي چې نن سټډي وکړې؟ No, do you feel like studying today? آیا ستا زړه غواړي چې نن چکر بهر ووې؟ Do you feel like visiting outside? بیا تاسو ډبلیو ایچ کې ویلی شئ چې what, which, where, how, why, who. نو دغه ډبلیو ایچ تاسو استعمالولی شئ چې موږ سره 9 WH questions دي چې هغې کې 7 ډېر زیات امپورټنټ دي. 2 چې کوم دی هغه یو whose دی یو whom دی. Okay, let's make an example on what about feel like. ستا نن څه کول زړه غواړي؟ What do you feel like doing today? څه پخول دې زړه غواړي؟ What do you feel like cooking? بیا په which باندې جوړوئ نو which کې به داسې کار کوئ چې which نه بعد به موږ سره object راځي او بقایا بیا ځي روټس دی. کوم یو فلم ستا زړه غواړي چې وګورئ؟ Which movie do you feel like watching? دغه شانتې تاسو a lot of examples جوړولی شئ. Subscribe کړئ ځان سره to the next video about grammar and see you in next video. Bye.